حديث النبي عليه الصلاة والسلام دا حديثه عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يتغنى من الليل يو سريدي نبي عليه السلام بلا روان دين يو سريدي سندري وي شبي سندري وي زي جلقي عام طور سرى سندري شبي دير خون كي شبي وما سندري دير خون كي روزي دوم رخون نكي شبي جسوم رخون كي دين او زمان با حكومت نمي خيد فنكار گلوکار اداکار انگریزان و هندوان ولا نمی خیده هیرو پلانکه الله اکبر لا دمتوب و دیگه چه عام شی بیا ولی اینامونو زمگا کلا چی دیا پاکستان رزی نو هر پاکستان رزی اون دمان ولی لام اینام ورکی نو مکه زی دم ناجوڑو نو اگه بار ملک تی علاج دو گلی گرشو دوم رو روپی پی لگی فنکار اداکار دیکنه نو نبی علیہ السلام یو خبر وکړه سمع رجلا يتغنى من الليل یو چری د شپې سندری ویلې فقال عليه الصلاة والسلام نبی علیہ السلام تیر وته چې وای ورته نو بیا وی نبی علیہ السلام لا صلاة له ولا صوم لا سندری دی وای نو د دې مس قبلې ګونی روزه قبلې ځل نه خپل کار کو سوچو کې موږ څومره سندرو منی مینیو نبی علیہ السلام لا صلاة له لا صلاة له دو پیری دادم مز سر نشتی دادم مز نشتی دادم مز نشتی بلا دیست نبی علیہ السلام از یه چرای ما خو جیر منگ سندری خویه لی نیدی خوش پس دی وروبی منگ واو لی دلی گنا سوم لدی نبی علیہ السلام وی استماع الملائی معصیت والجلوس علی آفسق و تلذذ بیا کفر او ریدل سندرو گناہی کبیره دی او دارنگی که ناستل ورتا پدغا مجلس کی داد اللہ نا فرملا کولو خفا کولو لوی ذریعہ دا اللہ پیڑیر خفا کیگی و تلددو بیا کفرون دین اخوان اغسطل سندرون آد دیا کفر دی سرے کافر کیگی ہوئی نیر لوتار کی دا حدیث دی بلا حدیث دی نبی علیہ السلامی الغنا ينبت النفاق فی القلب کم با ينبت الماء البقل نبی علیہ السلام وی سندری پسل کی منافقت دا سی پیدا کی لگا باران چوشی اس بکا کدا گیا گا نہیں پیدا شی منافق کی گی ورسے سڑے منافق کی گی اللہ اکبر بلا دیست نبی علیہ السلام وی سوتانی ملعونانی فی الدنیا والآخرہ دعا وازونا دا سی دی چا اللہ لڈیر بدی شی دیر بدی شی اللہ لڈا وازونا ما تعالی خیشی کنا شیطان لوم خیشی والله رب ديشي كم آوازون دي مزمار عند نغمة ورنة عند مصيبة يو اغا آواز چو دولگي و توري باجي ويلة كي يو تب دي تورو باجو كي اخبر آواز برابر سندرا سندرا چوي او دارنگي مصيبت پو وقت كي چكرا جڑا كي گي ده غم پو وقت كي ده مڑي پو وقت كي او بيا جاغي كي اغا ساز برابر اي تو خیر بگی دست چونکی دا ساز چی برابری دا آواز اللہ را دیر بری شی او تاس با گتی ری دا بازی خود اللہ جڑا نرازی او دا صرف محفل گرمی محفل خست کئی او دی دی پارا کئی یرا وی زمان پلار مڑو دا را غلی و پلان کئی دی دی جڑی لیو من کرا نو کور نچی روان نچی وی زخو زمال تا خو با جڑا کور ام رازی ولی برازی یرا غر آغلی و دی دی جڑی لیو دا بدل خو مفاسول غواری نو بیازی نو آواز او دنگی چی لکه سنگ چی دا بانگو یا یا سوالا راکاگی یا یا پلا نو دو دا جڑا پی هم دا سراکاگی دی که یو دا غدو جوڑی خون پیدا کئی دا سی خون دا پارا جڑا یا خود سره دی زلوی خپا دی آقا خود که نو جڑی آقا نو جڑا وزی او جدا شده دی خود صرف خون دی پارا بدل دی پارا مزید دی پارا محفل دی پارا مڑی درنون دی پارا لکه پخواب خلقوی چی دا سنگ مڑی دی مڑے پا جڑا درنی گی جڑا او کئی اور پسی چھ مڑے درن چھی دی دا پارا مڑے جڑل نو دا آواز اللہ لڈیر بدی چھی او دیم نمبر منی اگا سندری چھی تورای و باجو سرے آواز برا بری دا اللہ لڈیر بدی چھی